बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। زمونږ نن ټاپک دی فرتوسیس. فرتوسیس ته دویم نوم اوفینګ کپ هم وایي. دا یو بیکټیریل انفیکشن دی د افر ریسپایریټري ټریک، یعنی د ساه د نالۍ یو بیماری ده. په دې کې یو انسان ته کف راځي، ټوخی راځي او دغه کف دومره سیویري چې د 20 سیکنډ نه واخله تر 30-40 سیکنډه پورې انسان یو شانتې کف کوي، ټوخی کوي، او دا انسان په دې کف په دې دوران کې ساه اخیستو ته هم نه جوړیږي. په دې فرتوسیس کې زیاتر ماشومان انوالو وي د 2 کالو نه کم. غټو ته هم لګي لیکن زیات پکې ماشومانو ته لګي. دا بیماری د 2 هفتو نه والا تر 6 هفتو پورې ریکور کیږي، یعنی د دې بیماری ډیوریشن د 2 هفتو نه والا تر د 6 هفتو پورې دی. ایتیالوجی یعنی کازز د دې فرتوسیس څه دي؟ دا د څه وجې نه لګي؟ دا د بوډیټیلا فرتوسیس بیکټیریا د وجې نه لګي چې دا بیکټیریا انسان باډي ته راشي نو هغه فرتوسیس یعنی اوفینګ کپ بیماری کاس کوي. انکیوبیشن پیریډ د دې څه دی؟ انکیوبیشن پیریډ یعنی چې دا ارګانیزم دی وخت کې منګه د فرتوسیس خبره کوو، دی وخت کې موږ د فرتوسیس خبره کوو نو موږ به ووایو چې دا بیکټیریا یعنی بوډیټیلا فرتوسیس بیکټیریا باډي ته د دننه کېدو نه انټر کېدو نه واخله تر اول ساین ښکاره کېدو پورې چې کم ډیوریشن کم ټایم راځي هغې ته انکیوبیشن پیریډ وایي. نو د دې انکیوبیشن پیریډ د 2 ورځو نه واخله تر د 12 ورځو پورې دی، یعنی د 2 ورځو نه واخله تر 15 ورځې، 8 ورځې، 10 ورځې، 12 ورځې. د دې په دوران کې په انسان باندې ساین راښکاره کیږي، نشانات راښکاره کیږي. کلینیکل فیچر یعنی ساین سیمټم د دې څه دي؟ دا به موږ په څه باندې پیژنو؟ نو دې سره موډریټ فیور کیږي، یعنی لږه لږه تبه ورسره راځي. سنیزینګ ورسره کیږي یعنی چینک انسان ته راځي. کنجکټیوایټس ورسره کیږي. کنجکټیوایټس مطلب د سترګو یو بیماری ده، دې کې سترګې سرې شي یا زیړې شي. بریث لیسنس پکې کیږي یعنی ساه کې ورته تکلیف راځي. اپیسوډیک کف ورته راځي یعنی چپه په چپه باندې ورته کف راځي. بل یو انسان که چرې وده وي او دا کف پرې راشي نو دا دغه انسان د خوب نه راویښوي، یعنی ډیر سیویري ساه پکې انسان نشي اخیستلی، نو د دې وجې نه انسان د خوب نه راویښیږي. سور تروټ پکې کیږي یعنی مرۍ پکې خوږیږي. اومیټینګ پکې راځي یعنی انسان ته الټۍ پکې هم لګي. سویټینګ ورسره کیږي یعنی په انسان باندې ورسره خولې هم راځي. په دې سره د انسان د فیس کلر ریډ شي یا بلو شي، یعنی یا سور شي یا آسماني رنګې شي، پښتو کې ورته وایي آسماني رنګې شي. دې سره زیاتر ماشومان ساینوسیس شي، یعنی د اکسیجن کمی ورته راشي. ولی ورته د اکسیجن کمی راشي؟ څنګه چې تاسو ته ما په ډیفینیشن کې ویللی چې دې کې انسان دومره سیویر کف کوي چې هغه ساه اخیستو ته هم نه جوړیږي. نو د دې وجې نه چې یو انسان ساه نشي اخیستلی نو دته به خامخا د اکسیجن کمی راځي، او چې د اکسیجن کمی راشي نو د انسان ته ساینوسیس وشي، یعنی انسان باډي ټوله بلو کلر کې شي، شنه شي. بل دې کې ساینوسایټس کیږي. ساینوسایټس مطلب چې یعنی د پوزې دننه لیر چې کوم دی ممبرین، دننه ممبرین چې کوم دی هغې کې انفیکشن وشي، زخم پکې راشي، نو دغې ته ساینوسایټس وایي. بل دې سره رینی نوز کیږي یعنی پوزه ورسره رابهږي. انویسټیګیشن یعنی دې له به موږ ټیسټونه کم کوو.
دله به منګه بلډ سی پی ټیسټ کوو، د نزل سیکریشن یعنی د پوزې نه چې کوم فلویډ راځي د دې کلچر به وله مونږ کوو. بل دله به منګه د سپوټم کلچر کوو یعنی د بلغم ایگزامینیشن به وله کوو. کمپلیکیشن دې سره څه کېږي؟ کمپلیکیشن مطلب چې نقصانات د دې څه دي که چرې په وخت باندې د دې پرتوسیس ټریټمنټ یعنی علاج ونه شو نو دته به څه نقصانات کېږي؟ دته به نمونیا لګي. نمونیا به ورته ولې لګي؟ ځکه چې یو انسان ساه نشي اخیستلی نو هغه به دا سلایوه څه تیره کي، نو سلایوه نشي تیرولی. هغه چې کله دا کف ختم کی نو ډیره اوږده ساه واخلي او دغه اوږدې ساه سره د سلایوه لنګس ته لاړه شي او چې لنګس ته لاړه شي نو د هغې وجې نه دته برونکو نمونیا کیږي. بل دته اوټایټس میډیا کیږي. اوټایټس میډیا څه ته وایي؟ یعنی د میډل ایر انفلمیشن ورته وشي، یعنی په غوږ کې دننه دته زخم ولګي، هغې ته اوټایټس میډیا وایي. بل دې سره دته امبلایکل هرنیا کیږي. امبلایکل هرنیا هغې ته وایي کوم چې زمونږ ناف دی نوم ورته پښتو کې وایي. دې سره زمونږ چې کوم دا لیرز دی ابډامینل لیرز دی هغه کې سوری وشي او په هغه سوریو کې زمونږه انټسټاین روځي نو دغې ته هرنیا وایي. او کله چې زمونږ ناف سره نږدې وشي نو هغې ته امبلایکل هرنیا وایي. بل دی کې انواینل هرنیا کیږي، کومه چې مونږ پښتو کې ورته وایو یعنی سپوز کې هرنیا شوې ده. کله چې دغه ابډامینل لیر د سپوز سره نږدې سوری شي او هغې کې انټسټاین روځي یعنی کولمې روځي نو دغې ته انواینل هرنیا وایي. پریونشن به د دې مونږه څنګه کوو؟ یعنی روکتام به د دې بیمارۍ مونږه څنګه کوو چې یاره دا بیماری را نشي. د دې په ایفیای کې یعنی د 5 کالو نه چې کم ماشومانی او هغوی ته دا ټیکې لګئ په دې کې د دې پرتوسیس هم یو ټیکه لګي یعنی ډي وي ټي ټیکه چې ورته کوم وایي ډي وي ټي ویکسین ورته وایي. دغه انجکشن د دې پرتوسیس پریونشن دی. بل پریونشن یې دا دی چې دا انسان یعنی کم انسان ته چې دا پرتوسیس بیماری لګېدلې ده د ده چې کوم د خولې ډراپس دي یعنی د موت نه چې د ده چین سره یا خبرو کولو سره کم ډراپس سلایوه روځي هغه د بل انسان خولې ته لاړ شي د دې نه هم لګي. د دې نه به موږ ځان بچ کوو. دغه هم د دې یو پریونشن کیدی شي. بل دې له موږ ټریټمنټ څه ورکوو یعنی علاج به څه ورکوو؟ دله به موږ انټي بایوټیک ورکوو. انټي بایوټیک د سیکنډري انفیکشن نه د بچ کېدو دپاره به ورکوو او بل دا کمې بیکټیریا د وجې نه چې لګېدلی دی د دې کیل کېدو دپاره به موږ دته انټي بایوټیک ورکوو. بل دته به موږ انټي فایریټیک ورکوو. یعنی موږ وویللې په ساین سیمټم کې چې دې کې انسان ته تبه لګي نو د دغې تبې کمېدو دپاره به موږ انټي فایریټیک ورکوو یعنی پیراسیټامول آیبروپین وغیره به ورکوو. بل دله به موږ برونکو ډایلیټر ورکوو. یعنی برونکو ډایلیټر موږ دله څه دپاره ورکوو چې د ده کوم دا برونکیول دي برونکای دي چې دا ډایلیټ شي او د انسان ته په ساه اخیستو کې دا تکلیف کم شي یعنی د ساه په اسانه باندې اخیستلی شي. بل دله موږ سیسټمیک ټریټمنټ ورکوو. سیسټمیک ټریټمنټ مطلب دا که دې سره چېرته نور څه تکلیف راځي یعنی وجود ورسره خوږېږي دا تبه موږ ویلې چې ورسره راځي کف ورسره کېږي دغه شان دا اوټایټس میډیا وغیره چې دا کمې بیماریانې ورسره کېږي د دغې باره کې چې کوم میډیسن موږ ورکوو نو دغې ته سیسټمیک ټریټمنټ وایي. یعنی موږ به دله چې دته کم تکلیف راځي نو دغې تکلیف ورسره به موږ دله میډیسن ورکوو.